نیاز وزیر ایک اپنے نمے دا زندہ ور وزیر ایسوسیٹس دا میرنن درام میٹنگ وا آج چا میر دا محسوس کرلا چا میر وزیر چا کیم وانا سب ڈیویژن وزیر دم توڑا اسلامان خیل دو میر یونین جوڑا وی نو آتا میر مخا سات رکنی غا جوڑا کڑی وا کمیٹی جوڑا کڑی وا کور کمیٹی ننم دا درام میٹنگ وا دا مشتان ووی چا پانچ چا کاسون نورو کئی نو سات کاسون میر نور ویر کل غونڈا دا میر چوب دا رک دی کمیٹی شوا دا و دا راون نو فروری پرا مطلب بیو دا دغه دا فیصله کو پر نو فروری نه بعد ک میرو باقاعده الیکشن ها پی کی اچا پدا کو می صدر جنرل سیکرٹری او مطلب چې سورا ودی دي تقریبا 12 رکنی غا کابینو می جوړاوی ان شاء الله که خیر مون می اقبال وزیر دا اقبال وزیر اند برادر کنستراکشن کمپنی دو می شکی مدا کمیټی جوړا وا چیر رکنی کم دی خپل ڈاکومنٹیشن هر شای کمپلیټ کړای وو یو آی این کاین چې یو یونین پورا څه ضرورت وی هر شی ڈاکومنٹیشن دی کمپلیټ کړای وو می جنن پدا فیصله متفق شوی سره چې می جنن خپل یونین مکمل کمپلیټ کو دغه پورا ترو پراپر کیم سٹامپ پیپر ورک تای ان شاء الله 9 تاریخ پر دا کمپلیټ شي ان شاء الله په 9 تاریخ می مکمل یونین کمپلیټ شي پانه بعد می ګرون باندې ډیپارټمنټ سره کی مسائل وی نور په ګرون باندې کی مسائل وی ان شاء الله دا کیم کا سون دی یونین دا په ګرون باندې ټکا دور دے پورا ڈپارٹمنٹ کے پار فیلڈ کو دے منڈو وائز ٹک دور نے مسئلے حل کی ٹک دور تا چے مسائل نہیں پر گرونڈ چار ہزار کی شی کشلی شی پراپر شی او انشاءاللہ جے کی میں ویسا پر راوندا یونین ش زبردست راوندا او انشاءاللہ مختب د غرنگ چالی شی دس دس غر ایم زیڈ خان کنسٹرکٹر میجو شکریہ دا کوي د خلک چے میجی دی اول کمیٹی تا واسطے دا اہلی وگان لی چے تس دا شای وکای پدا می ډیر ورکنگ وک چے کیم دے میسر اڑوس پڑوس برادری دو دیر نہ می ڈاکومنٹیشن غنڈرو خاص اخری نن میش ا ڈاکومنٹس دیو ترتیب تر ورا سو شکر الحمدللہ میش پہ پہلا میٹنگ کے 10 12 کا سنی ہوئی بلکہ 16 17 وی نن 32 کا سنی ہے ا دے مطلب دا چے میش طرح کیو وکڑا اے میش آغا تجاویز شکر الحمدللہ میش سرا غنڈ برادری قبل قبول کڑل او صرف یا کمیٹی میش تا بڑھا وکڑا دے مطلب دا چے میش 90% پل کامیابی تا ورا سی دی دا 10% میش تا یا مسئلہ مسائل شتا نو مزدا سی ایم اچ میش غ خپل چار پہ مندری وکڑا ان شاء الله 90% مش کامیابی تا 10% مش تا یا مزال پوتو دا دا ان شاء الله مش کی کمر کا لسنس ہولڈر کمر ایسوسیٹ علی خان ورور د میش د یونین ډیرا کمیوا لکه نور علاقے مسجد بیٹانای او گنڈا پیر ڈی خان پاکستان شدا زلان دو پوتے چ یونین نشتا صرف هغه وزیر بد قسمتی بی میش چ د میش یونین نو ډیر وخت چې جامع مندسم کا ژغدی خو مشتا موقع نه ملوي د نن الحمدلله چې میر غون وزیر سلمان خیل دم دونای ټول په یو اتفاق شپ مینا شپ محبت مند سره یو ځای تاسو ولي او میږي څو شپې جو تک کسا کمیټي جوړه کړی و ځمن د ملاس وتر ز شو ورکینګ شغه غا وک هغه نتیجه نن دار وته چې د میږي اتفاق اتحاد په وشه مکمل ارشه وشه میش دولاس رکنی کمیټي هه جوړه شولا او میږه د لاکیب د پورا یلکه دې پورا ډیره یوتا فائدہ د پکښې چې دا مقابله ختم شولا او د کاروبار د روډ د بلډینګ د هر شی او معیار صحیح شي دا مې مخه د میژ ریپې خوشې زیا کېدلې خوشې ته شو تل سره او د میژ سټانډر نو برابر هغه سټانډر او د میژ د کاروبار د هر شی او بل علاقہ ترقی وکړو میژ مشتو سکامینا مشتو ریپې مشتو هر شی یلکه دې پورو د سرکار د حکومت د هر شی سوچ برابر شي سوچ جوړ شي